السلام عليكم. وعليكم السلام. کواندار یو کیلو برا راکا او یو بندل باکس راکا. باکس په څو ده؟ ورور باکس په شل. څه دا اوس ورور څه کواندار ته یو دوه سیره بټاټې لاراکا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. الله درا ولا جی صاحب جوړ په خیر سلامت څنګه؟ سلامت څنګه برابر شه جوړ په خیر خیر سلامت اجی صاحب را وړ راس په ټاټه را کو راس راس ته کرسی کې چې اجی صاحب دا کرسی کې چې اجی صاحب څنګه؟ شکر دې جوړ په خیر. تاسو ما 2 کیلو په ټاټه را کو وروته ورور ته خو لږوارو که ته خوشحالي د چا پوښتنه تم نه لکه پټاټې داسې وکړه چې هغه بیا بازار کې به زه درخېزه به دا حساب در جوړ کړم چې سر وګوره کې پرکش نه پرکش نه پرکش ورور نه پرکش ته وګوره بیا به بل ځای واخې دا نه پرکش ورور ستا حساب 200 پیسې ته سم سړی وي اې څه پوس څه وسګه سکه نه وړي او ورور ستا سره دا د تیار سو اې څه سپته څنګه شکر دې جوړې په خیر برابر یې سلامات اج صاحب د خدمت وکم ورور زه تعال چې شنو وخت باندې کور د انار سم کړی دي بوتل واخه ما کچای بر یعنی کم شه یا یا شیخ په خامه خد اج صاحب زه د خدمت کوم ډیر خوشاله کاج زه ستاسو خدمت وکم مهرباني کور ودان ته خدمت ضرور ته داس وکورم دا یو کار او کته مخ مخ کې سو راته مې کې سو کړی دي او اي کې سو والا و و و دا کې کې نه واخه څه خو دې راخم اجي صاحب ز نه وي ز د مسران دي زیات قدر کوم دومره قدر کوم سبي خير قدر کوم کور د ودان سو کور ودان بس اي کې سو والا زخه سرنګ گیس دي سرنګ رنګ دي بس سر گیس ما ور کړی دي ډکړی بي بس وو زه ستیر اخم اجي صاحب زسا سا گیس خمراړي ش ش د کړی وس بده چاو کې وو وو یو تیری براور واچو موټر ته وو او دوا کارټن غوړی ور واچو وو یو دو کچه ور واچو شه سلام مخاره وا سلام مغم جنوا تا بیا سې زه ور دغ سړی دا ورس اجي سلام مغم جنوا سم پر خدای رب لږ غرا کاستې الله دې په تور تیار ضرور سي اجي صاحب صاحب نور کوم صاحب دا ول تا سره شو له خاغه سره د تبیا بکرال بس نور بر شه رستا وا سره ته چیش ورته ما یو اثر ته یو مورکی ته و ګور لاس په خدانه کې وای یا نو بل لاس شل به مدارنګ به مور کړی یار ته وار و ګور الله دا خود الله کرپې چې کر سره و دا خو ما غور کړی دی و ما ویل ته چې ورته کوم خالاړي ها دې پاګلین نه واتی اج صاحب و اج صاحب اج صاحب و اج صاحب اوس څوک غړي چاته ناری وی ما ته یا ما ته ته چیش درکې اج صاحب ته ما ته خیرات راکې چیش ترک ته جيب وګوره ورور ما په غلطي در کړې دي مې ته ما ته خیرات راکې زه جيب زما ز چک در غلې دي ته جيب ښکارا کا دا ما په غلطي در کړې دي اجي صاحب ته له دا بازار اول او ته په غلې کې رواني په دا غوجه په غلې کې روانم سړې هاي دې ش کاروبار دې ګر سم دبل واده اراده وسړې بل واده بو کې خپل واده م ساتای اجي صاحب ته داسما چک راکا بیا ورځ خدای دې سپینځه ودونه وکړي ماشاالله یې ورودله داسې سوي سوروت سوي دا خو مې را خپل سپورځدلې ده زما نو کارون لږ دی غواځم د پارناشن دکان مو ګورم
زلانو من دو انتظار نسم کوله اوف پای د پیسو پنځه هم راځه تلګه دا ای دکان هم خلاصې لکړې دي ته څنګه ای صاحب جوړ 2 کیلو پټاټې خوراک ورو تازه ما 2 کیلو پټاټې راکو